بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. اخبار بخیر. نن یک شنبه دی میزان دیر شما در رمان اکتبر میشه 28 منی شده. تشم شاد و تست دو بجو خبری تولگا گوری پدی خبری تولگا که ما دهوات سیما اونا ریل مهم پیخو خبر رو پسر کم درن رازی دستان مهم خبر رو سر بکیم. روختی از دکر و سرپناز زمینه ارتا برابروی ملگر ملتون و سو نریوال بنسوچون و دهرات زلزل زپولو سر دم راستو ترون کرائی. لمرانی خوراکی توکی با پری برابر کری اروپای طولن دفعون و نریوال پروگرام سر پا دزدکون کو دملاتر لپار دلس میلیون دلار مناسته کری. در زینو گواندیانو اندیخ نی بیزایدی اسلامی مراتوائی دو بو مهاری لمری توب دی. د انجونو پر زده کړو بشري مرستو خبري شوي. حمد کرزي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي سره کتلي دي. او پنټاګون وایي امریکا په منځني ختیځ کې خپل هوایي دفاعي سیستم پیاوړی کوي. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونه ته. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال لوګر ته په خپل سفر کې ویلي چې د اوبو مهار د اسلامي عمارت له لومړیتوبونو څخه دی. شیرمحمد عباس ستانکزي دغه ورځ په لوګر کې د سیمه ییزو چارواکو او عام خلکو غونډې یوې خبري غونډې ته ویلي چې د اوبو مهار د اسلامي عمارت د کارونو له لومړیتوبونو څخه دی. ستانکزي په دې برخه کې د ځینو ګاونډي ودونو اندېښنې بېځای بللې ویلي دي چې له بهر میشتو افغانانو څخه یې غوښتي چې هېواد ته رسنه او د خپل ټاټوبي په ابادۍ کې برخه واخلي. عباس ستانکزي برمیشت چې افغانان په هېواد کې له شته مثبتو بدلونونو او واقعیتونو څخه ناخبره بللې او په وینا یې اوس مهال په هېواد کې د ټولو اقشارو لپاره د ژوند کولو ښه زمینه برابره شوې ده. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د جاپان له پخواني او نوي سفیر سره په لیدنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. له یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت سرپرست سراج الدین اقانی په کابل کې د جاپان پخواني سفیر تاکاشوکا ده او نوي سفیر کوریماریا سره کتلي دي. په دې کتنه کې د جاپان پخواني سفیر تاکاشوکا ده سرپرست وزیر ته هرات کې د وروستیو زلزلو قربانیانو په تړاو خواخوږي وښوده. د دې پیښې د قربانیانو لاسنیوي په موخه د 4 میلیونه ډالر مرستې راټولولو ژمنه وکړه. نموړي دغه راز په افغانستان کې د خپل ماموریت پر مهال د وضعیت مثبتو غبرګونونو او لاسته راوړنو یادونه هم کړې او په افغانستان کې امنیتي وضعیت ستایلی دی. په دې کتنه کې اقانی د تاکاشوکا دا ماموریت ستایلی او د جاپان نوي ټاکل شوي سفیر ته راغلاست تر څنګ په چارو کې د بریالیتوب هیله ښودلې. نوموړي ویلي چې جاپان له افغانانو سره تل مثبت او خواخوږي مرسته او خواخوږي کړې او دا روحیه د سفیرانو په ښه ماموریت کې منعکسوي چې په وینا یې د دواړو هېوادونو تاریخي اړیکو ته په پام سره جاپان کولی شي د افغانستان په بیارغونه کې رغنده رول ولوبوي. ملګرو ملتونو او سو نړیوال بنسټونو د هرات زلزله ځپلو سره د مرستو تړون کړی. دغه تړون د ملګرو ملتونو نړیوال بانک اروپای ټولنې او آسیایي پرمختیایي بانک له لورې لاسلیک شوی دی چې له مخې به یې د زلزلې له امله اوښتي زیانونه ارزول کېږي او د بیارغېدنې له بهیر سره به یې مرسته کوي. دا تړون ګډونوالو ژمنه کړې خلکو ته به روغتیا، زده کړو، سرپنا، کرنې، مالداري او نورو برخو کې د اوښتي زیانونو کچه معلوموي او مرسته به ورسره کوي. هرات کې د وروستیو زلزلو له امله زرګونه کسانو ته زیان رسېدلی او سلګونه کورونه نړېدلي چې د دوه اونیو تېرېدو وروسته هم ګڼ شمېر خلک د سرپناه نشتون او زلزلې له ویرې په سړه هوا کې بهر شپې تېروي. ملګرو ملتونو ویلي چې په هرات کې د شویو زلزلو له امله د قربانیانو له ډلې له 90 سلنې ډېرې ښځې او ماشومان دي. اوچا وایي چې د هرات زلزله ځپلې د ژمي له رارسېدو وړاندې سرپناه او بیړنۍ مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ ویلي چې د هرات زلزلې ځپلې د ژمي له رارسېدو سره د کورونو او سرپناه د بیارغونې لپاره بیړنۍ مرستو ته اړتیا لري. اوچا په یوه رپورټ کې ویلي چې د اکتوبر له 8 نېټې راهیسې په یاد ولایت کې د زیاتې زلزلې له ټکانونو وروسته د بشري ملاتړ لپاره یو شمېر فعالیتونه ترسره کړي دي. د ملګرو ملتونو دغه اداره وایي چې د ایچ سي ټي بشري دوستانه ټیم د 2023 کال له اکتوبر میاشتې څخه د 2024 کال تر مارچ میاشتې پورې تر ټولو اغېزمن
شوي او سلسوار لزر زلزل زپولو تا لبریتو بار کبی او دا درین بیا شرشفاک ملیون رلر پا پلان سرا پر او خالکو تمرکز کبی چی کورون ویجار شوی سخت زیانمن شوی دی. دو چا دا راپور لمخ پا دی زلزل که تو لیو سلو سالور پانزوزر خلق عقید من شوی او تر یو ویزار و پینزیز و سخت زیاد کورون چو دیره دا هرات پنجیل و زندجان و لسالی که دی پا بش پردول ویجار شوی سخت زیانمن شوی دی. پخوانی ولسمشر احمد کرزی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سنرلی اوغلو سره کتلی دی. د احمد کرزی له دفتره په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې سنرلی اوغلو هرات کې د زلزلې له قربانیانو سره خواخوږي څرګنده کړې او افغانستان پر روان وضعیت یې خبرې کړې دي. خبر پاڼه وایي احمد کرزی په دې لیدنه کې نجونو ته د زده کړو د زمینې برابرېدل او کار ته د ښځو بیرته ستنېدل د افغانستان په پرمختګ کې مهم بللي او په هیواد کې د ښه اقتصادي وضعیت او د غراز تلپاتې سولې او ټیکاو د ټینګښت په برخه کې د اوغلو هڅې ستایلې دي. احمد کرزی د غراز په دې کتنه کې په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ټیکاو د ټینګښت یوازینۍ لاره ملي تفاهم بللی دی. د سری میاشتې سرپرست عمومي رئیس متي الله خالص په قطر کې د فنلاند د سره صلیب له استازي او د افغانستان لپاره د یاد هیواد د سفیرې سره د هرات زلزله ځپلو ته د مرستو د جلب په موخه ناسته کړې. د سری میاشتې ټولنې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې ناسته کې خالص په تېر کې د فنلاند د سره صلیب له مرستو د مننې تر څنګ په هرات کې د زلزلې د زیانونو په اړه معلومات ورکړې او په وینا یې یادو زلزلو 8000 کورونه ویجاړ کړي دي. نوموړي د ژمي له راتګ وړاندې د بې سرپناه وګړو ته د سرپناه د نشتون په اړه اندېښنه ښودلې ده. په ناسته کې د فنلاند د سره صلیب استازي د هرات د زلزلې له امله په راوختو زیانونو د غمرازۍ تر څنګ ژمنه کړې چې د هرات له زلزله ځپلو سره په مرسته کې د ونډې د زیاتوالي هڅه کوي او له افغانۍ سری میاشتې سره به خپل همکاري دوامدار وساتي. د سری میاشتې ټولنې سرپرست دغه راز د افغانستان لپاره د فنلاند له سفیرې هیلې کانورا سره په افغانستان کې پر بشري فعالیتونو خبرې کړې دي. اروپای ټولنې د خوړو نړیوال پروګرام سره په ښوونځیو کې د 2 میلیون افغان ماشومانو ملاتړ لپاره 10 میلیونه ډالر مرسته کړې. اروپای ټولنې او د خوړو نړیوال پروګرام په یوه ګډه خبر پاڼه کې ویلي چې اروپای ټولنې افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام سره د څه باندې 10 میلیون امریکایي ډالر مرسته کړې ده. په دغه پیسو به په ننګرهار، نورستان، غور، فراه او جوزجان ولایتونو کې د ښوونځیو 2 میلیونه ماشومانو ملاتړ وشي. په ګډه خبر پاڼه کې دغه راز ویل شوي چې په یادو پیسو به د راتلونکو 2 کلونو لپاره د ښوونځیو لومړنۍ دورې نږدې 9000 هلکان او څه باندې 850 نجونو ته ځانګړي خواړه وویشل شي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي رافیلا یودیسیا هم پر خپله ټویټر پاڼه په یوه ویډیو کې ویلي چې خواړه له نړیوال پروګرام سره یو نوی تړون لاسلیک کړی چې په لومړنیو ښوونځیو کې به له 2 میلیونه نجونو او هلکانو څخه د خوړو ملاتړ وکړي. نوموړی ویلي چې دا مرستې ښایي چې د خوړو نړیوال پروګرام او اروپایي ټولنې افغان ماشومانو ته پوره پاملرنه لري چې په وینا یې دا د پروګرام به په ښوونځیو کې د نوملیکنې او حاضرۍ په ډېرېدو کې هم مرسته وکړي. تېره اونۍ د اوسپنې پټلیو له لارې څه باندې 650000 انتقالات شوي دي. د اوسپنې پټلۍ ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې 15200 تنه توکي انتقال شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې تېره اونۍ د حیرتان بندر له لارې 15216 تنه، د اقینې بندر له لارې 15013 تنه او د غراس د تورغونډۍ بندر له لارې 14410 تنه انتقال شوي چې په ټولیزه توګه 15240 تنه انتقالات کېږي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې په دغه توکو کې 415 تنه توکي له هېواده بهر صادر او ترانزیت شوي دي. یاد اداره وایي چې هڅه کوي چې لا زیاتو انتقالاتو ته زمینه برابره او سوداګرو ته اړینې اسانتیاوې رامنځته کړي. دا د ونه وړ ده چې په دې وروستیو کې د هېواد د اوسپنې پټلۍ له لارې د توکو انتقالات زیات شوي دي. د افغانستان بانک د افغان ارزښت ساتلو په موخه نن 14 میلیون امریکایي ډالر اعلان کړي دي. د افغانستان بانک له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې یاد بانک نن د یوې ازادې داوطلبۍ له لارې 14 میلیون ډالره د اعلان په ډول پلورلي. په خبر پاڼه کې له ټولو سوداګریزو بانکونو، صرافیو او د پولي خدمتونو له شرکتونو څخه غوښتنه شوې چې په دې داوطلبۍ کې د ګډون وکړي. د افغانستان بانک وایي چې د داوطلبۍ ګټون کړي تر څو خپل حسابونه د ورځې تر پای پورې تصفیه کړي. یاد بانک ویلي چې د داوطلبۍ ګټون کړي د خپل زمات قیمت پیسې په یو ځل په نغدي ډول په ټاکلې موده کې د افغانستان بانک ته وسپاري.
امریکا له افغانستانه د مرستو له لارې د خوراکي خوندیتوب پر پیاوړتیا ټینګار کړی دی. د افغانستان لپاره د یوه ځانګړې استازي د خوړو نړیوال پروګرام له مشرتابه سره په کتنه کې ویلي چې د افغانانو د ملاتړ لپاره په دې وخت کې د خوړو خوندیتوب مهم دی. افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي په دې هیواد کې د خوراکي خوندیتوب پر پیاوړتیا ټینګار کړی دی. توماس ویسټ د خوړو نړیوال پروګرام له مشرتابه او د غراز د خوړو او کرنې نړیوال سازمان له مشرانو سره په کتنه کې ویلي چې د افغانانو د ملاتړ لپاره په دې هیواد کې د خوراکي توکو خوندیتوب او تقویه کول مهم او اړین دي. خوړو نړیوال پروګرام او د خوړو او کرنې نړیوال سازمان چې میلیونه افغانانو ته ژوند ژغورونکي کرنیزو او خوراکي توکو مرستې رسوي، دوی له مشرتابه سره مې خبرې اترې وکړې. د افغانستان له خلکو نه د ملاتړ لپاره د هیواد د خوراکي توکو خوندیتوب او تقویه کول مهم دي. بل لور ته په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازولي وایي په لومړنیو ښوونځیو کې د افغان نجونو او هلکانو د خوراکي توکو ملاتړ په موخه یې د خوړو نړیوال پروګرام سره د لس میلیونه ډالرو په ارزښت تړون لاسلیک کړی. نن ډېره خوشحاله یم چې ووایم موږ د خوړو له نړیوال پروګرام سره په لومړنیو ښوونځیو کې د دوه میلیونه نجونو او هلکانو د ملاتړ لپاره د لوږې مخنیوي په موخه قرارداد لاسلیک کړی. دا قرارداد د یوې میاشتې لپاره د لس میلیون ډالرو ارزښت لرونکی دی او دا افغان ماشومانو ته د پاملرنې په برخه کې د خوړو نړیوال پروګرام او اروپایي ټولنې یو بل ثبوت دی. خود نړیوالو بشري مرستو سره سره لا هم په کابل کې ګڼ شمېر کورنۍ د یو وخت لپاره خوراکي توکي نه لري. دوی د غراز د خوراکي توکو د مرستې د ورکړې پر ځای دوی ته د دایمي کاري فرصتونو په برابرولو ټینګار لري. بیکاري سکور غریبي نه زما مال خودم ګل کار اسم کراچیوانی میکنم کار نیست مارکت میرم 50 روپیه 20 روپیه یک بار اگر 50 روپیه قیمتش باشه میفهم از مجبوری استفاده میکنم اگر 10 روپیه میبری باره میگه میبری مجبور هستی که ببریدش. تحلیل کوونکي هم د نړیوالو بشري سازمانونو په دوامداره مرستو ټینګار لري. دوی په دې باور دي چې په افغانستان کې اوس مهال ګڼې کورنۍ د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي او کم ملاتړ یې ونشي نو اندېښنې شته چې بشري بحران به رامنځته شي. درې وخته ډوډۍ کې تقریبا یو وخت ډوډۍ نه درلودل دا هغه تشویشات دي چې باید ملل متحد یا هغه سازمانونه یا هغه ارګانونه چې په دغه برخه کې کار کوي جدي توجه ورته وکړي، ځکه چې له یو خوانه د خوړو کمښت یا د لال رسک ګټلو لپاره د زمینې برابر والی نشتون او له بلې خوانه د هوا یخوالی او بلې خوانه د ګاونډیو دا برخورد دغه مشکلات دي چې باید نړیوال او هغه موسسات چې په دغه برخه کار کوي جدي اقدامات وکړي، کنه خدای نه خواسته افغانان به یو لوی ناورین سره مخامخ شي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو اړوند ادارو ویلي وو په افغانستان کې 90% خلک د فقر جدي ګواښ سره مخ دي او په دې برخه کې له نړیوالو سازمانونو د دایمي ملاتړ غوښتنه کړې وه. د لوړ زده کړو سرپرست وزیر د کندهار پوهنتون له استادانو سره په ناسته کې اوسنیو معیارونو ته په کتو د تحصیلي نصبونو پر جوړېدو ټینګار کړی دی. دا محمد ندیم استادانو ته ټول امکانات په واک کې ورکړل شوي بولي او هیله یې ښودلې چې د ځوان نسل په روزنه او اوسنیو معیارونو او اړتیاو ته په کتو تحصیلي نصبونه جوړ کړي. نوموړي ویلي چې د محصلینو د عملي زده کړو او کاري فرصتونو په موخه یې له ګڼو سکټوري ادارو سره هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي. په دې ناسته کې د کندهار پوهنتون رئیس محمد اکرم شاه عاصم د وزارت له رهبرۍ مننه کړې چې د لوړو زده کړو د پرمختګ په موخه یې اړین ګامونه اخیستي دي او دوی د هیواد خدمت او د نظام ټینګښت ته ژمن دي. په دې ناسته کې د یاد پوهنتون رهبرۍ او استادانو خپلې ستونزې او وړاندیزونه شریک کړي چې سرپرست وزیر یې د حل ډاډ ورکړی دی. لدی ورسته مسافر وړونکو موټر د بار لیکدول اجازه نه لري. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت له لوري په خبره شي خبر پاړه کول چې لدی ورسته مسافر وړونکو موټر د بار د لیک اجازه نه لري. خبر پاړه وایي چې د وزارت مسؤلینو له لوري د مسافرو د خوندیتوب او د مسافر وړونکو موټرو د معیاري خدمتونو وړاندې کولو په موخه د کابل په ټولو ترمینلونو کې مسافر وړونکو موټرو چلوونکو ته لارښوونه شوې چې د یاد موټرو دننه او د موټر په چت باندې د بارونو له لیک څخه ډډه وکړي. په خبر پاړه کې د غرض شوي چې د کابل کمپنۍ او پایتخت ترمینل کې د مسافر وړونکو موټرو د چک کنټرول پروسې په بهیر کې د ځینو مسافر وړونکو بسونو څخه اضافي او غیر معیاري چوکۍ هم لرې شوي دي.
د غزنی د اندړو لسوالی د ودانې جوړېدو چاري پیل شوې دي. د کورنۍ چارو وزارت له لوري په خبر شي خبر پړه کې ول شي چې د وزارت د تعمیراتو لوی رئیس شریف الله الهام له لوري د غزنی د اندړو لسوالی د ودانې جوړېدو چاري پیل شوې دي. په خبر پړه کې ول شي چې پیاده پروژه کې شاخوا 19 میلیون افغانۍ لګخ راځي او یو کورنۍ شرکت ته په قرارداد ورکړ شوې دي. یا د پروژه په شاخوا 19 میلیون افغانۍ یو کورنۍ شرکت ته په قرارداد ورکړ شوې او چاري به په ټاکلې نیټه بشپړ شي. د یادونه وړ ده چې له دې د هم په ویلابل ولایتونو کې د شمیر ولسوالیو لپاره ودانۍ جوړ شوې دي. له پاکستان څخه له شپږو زرو زیات افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي. د کډوالو چارو وزارت له لوري په خپره شي خبر پړه کې ویل شوي چې د میزان په 20مه او 28مه نیټه له پاکستان څخه له شپږو زرو زیات افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي. خبر پړه کې ویل شوي چې دغه شپږ زرو 15 تن افغان کډوال د تورخم له لارې هېواد ته راستانه شوي دي. کډوالو چارو وزارت د تورخم زردي امریت د معلوماتو له مخې ویلي چې یاد راستانه شوي کډوال له ثبت وروسته د کډوالو نړیوال سازمان ته د مرستو په موخه ورپېژندل شوي دي. یادونه وړ ده چې د دې وروستیو کې په پاکستان او ایران کې له افغان کډوالو سره زور زیاتی پیل شوی چې ورسره هېواد ته د کډوالو د راستنېدو بهیر هم چټک شوی دی. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې تېر اونۍ سلګونه کسانو ته په کابل کې په اړوندو برخو کې خدمات وړاندې کړي دي. له دې ادارې له لورې په خپره شي خبر پړه کې ویل شوي چې د نفوذو د ثبتولو د خدمتونو ریاست تېر اونۍ یوازې په کابل ښار کې 1120 تنو ته په کاغذي پېژندپاڼو کې د اصلاحات او 2210 کسانو ته د نوې او مسنه پېژندپاڼو د ورکړې تایید او لغوه کولو خدمات وړاندې کړي دي. خبر پړه وایي په دغه موده کې 192 نورو کسانو ته په غیر حضوري توګه د پېژندپاڼو خدمتونه وړاندې شوي او دغه راز د دې ادارې له خدماتي څانګو څخه په تېرې اونۍ کې نږدې 2800 کسانو ته زیږون کارتونه او 290 کسانو ته د مړینې پارچې وشر شوي دي. یاد رسد په تېرې اونۍ کې د وایي ډګرونو او بندرونو له لارې د نږدې 420 بهرنیو وګړو تګ او د راتګ ثبت کړی چې له دې ډلې 225 بهرنۍ وګړي هېواد ته راغلي او 241 نور بهرنیان له هېواد څخه وتلي دي. د یادونه وړ ده چې د نفوذ د احوالو ثبتولو خدمتونو ریاست په حضوري او غیر حضوري ډول د کاغذي پېژندپاڼو زیږون کارتونه د مړینې پارچو د ویش د هېواد د هوایي ډګرونو او ځمکنۍ رسمي بندرونو له لارې د بهرنیو وګړو د تګ راتګ د ثبت مسؤلیت هم پر غاړه لري. د قانون پټولم سرپرست وزیر د نفت او ګازو کمیټې له غړو سره کتلې دي. له یاد وزارت څخه په خبره شي خبر پړه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر شعبدین دلاور د یاد کمیټې له غړو سره په لیدنه کې د فعالیتونو د افچین کمپنۍ اجراتو او د قشقري د نفت او ګازو په موخه د پریزنټیشن له لارې معلومات شریک کړل. په ناسته کې د قانون او پټولم وزارت سرپرست د قشقري پروژې د کار د ښه والی او شته ستونزو د حل په موخه یادې کمیټې ته لازمې لارښوونې کړې دي. د نوموړي په وینا دغه راز د افچین کمپنۍ د لا ډېرې اړوندي او د کاربر چټکتیا هم ټینګار کړی دی. ورته مهال د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ام جی ای ام کمپنۍ له رئیس سره په یو شمېر مسایلو خبرې کړې دي. له یاد وزارت څخه په خبرو شي خبر پړه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د مساینک ام جی ای ام قراردادي کمپنۍ له رئیس څخه په یادې پروژې په تړه خبرې کړې دي. خبر پړه وایي چې په دې کتنه کې د یادې کمپنۍ رئیس د هرات زلزله ځپلو او قربانانو سره خپله خواخوږي ښودلې او د نوې طرحې په اړه یې معلومات ورکړې دي. نوموړي ویلي چې د مساینک پروژه نه یوازې د افغانستان خلکو ته مهمه ده بلکې د کمپنۍ او چین هېواد لپاره هم مهمه ده چې په وینا یې د یادې پروژې د فعالیت د پیل غوښتونکي یو. د قانون پټرولیم وزارت سرپرست د مساینک کان کیندنې قانونو په چټکتیا ټینګار کړی. ویلي دي چې د دغه وزارت د مساینک پروژې د فعالیتونو کار پیل پر هر ډول امکاروي ته چمتو دي. د ځنګړو ځواکونو د روزنې له مرکز څخه 13 تنه سرتېري فارغ شوي دي. د کورنیو چارو وزارت له لوري په خبره شي خبر پړه کې ویل شوي چې د ځنګړو ځواکونو د روزنې په لړ کې دا ځل د دې قطعاتو له روزنیز مرکز څخه 13 تنه سرتېري له ډېرې میاشتني مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. کورنیو چارو وزارت وایي چې د سرتېري چې پرمختللي نظامي ټکټ تاکتیکونو او د ننګونو د کنټرول ځنګړي مهارتونه زده کړي ډېر ژر به د ځنګړو ځواکونو په لیکو کې دندې پیل کړي. خبر پړه کې ویل شوي چې د کورنیو چارو وزارت اړوند ځنګړو ځواکونو روزنه په لوړ معیار او مسلکیتوب سره روانه ده.